د پاکستان هیواد لپاره ډیر بد خبر. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي سره تازه څه شوي دي؟ شاه محمود قریشي چیرته د تازه او پاکستان کې تازه څه روان دي؟ دا ټول جزئیات سره په دغه ویډیو کې کتلی شئ. ګرانو لیدونکو السلام علیکم. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي کرنټین شوی. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي له هغه وروسته کرنټین شوی دی چې چین ته یې سفر وکړ. د پاکستاني رسنیو د راپورونو په وینا د پاکستان ولسمشر عارف علوي او د پاکستان بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي د تیرې دوشنبې په ورځ چین ته تللي وو چې بیرته له راګرځېدو سره سم شاه محمود قریشي کرنټین شوی دی. په راپورونو کې ویل کېږي چې شاه محمود قریشي به له یوې تر 5 اونیو پورې په دغه حالت کې وي او له هغه وروسته به وکتل شي چې څه وکړي. همداراز شاه محمود قریشي هم رسنیو ته په خپلو خبرو کې ویلي دي چې ډاکټران د هغه طبي ازمایښتونه اخلي او هغه د احتیاط په موخه کرنټین شوی دی. د یادولو وړ ده چې په پاکستان کې د کورونا وایروس اخته شوو کسانو شمیر تر 240 پورې رسېدلی دی او پرون د پاکستان لومړي وزیر عمران خان ولس ته په وینا کې ویلي دي چې هغوی نشي کولی ښارونه کرنټین کړي، ځکه که داسې کار وکړي نو خلک به یې له قحطي سره مخ شي او له ستر اقتصادي زیان سره به هم مخامخ شي. هغه په خپلو خبرو کې وویل د کورونا وایروس به حتما خپریږي، ځکه لوی هیوادونه یې مخه ونه شوی نیولی. نو له خلکو نه مې غوښتنه دا ده چې د روغتیا پالانو لارښوونې عملي کړي او تر ډیره هڅه وکړي چې په کورونو کې پاتې شي. ګرانو لیدونکو په دې هیله چې دغه ویډیو به مو راسره تر پایه پورې لیدلې وي. کومه ویډیو خوښه شوې ویډیو درسره لایک کړئ او زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو پورې د لوی الله په امان.